کله چې هم تاسو غواړئ چې انګلیش زده کړئ نو کولی شئ تاسو په 3 میاشتو کې هم زده کړئ. په 3 سټیپه کې کولی شئ تاسو انګلیش زده کړئ. نن به موږ په مهمو 3 سټیپونو باندې خبرې کوو، په 3 رازونو باندې د روان انګلیش لپاره چې څنګه کولی شئ تاسو په کم وخت کې انګلیش زده کړئ. او دا داسې یو فارموله ده چې دې نتیجه ورکړې ده، یعنی ریزلټ یې ورکړی، ځکه دا خپله موږ پریکټیکل کار کړی ده، دې ریزلټ ورکړی. نو زه به نن د تاسو سره دا 3 رازونه او 3 سټیپونه شریکوم، خو دا 3 سټیپه چې دي تاسو عملي کوئ نو انشاءالله تاسو به روان انګلیش شروع کوئ او په انګلیش به مو مکمل سرخلاص شي، پې پوهه به شئ. اولنی سټیپ، اولنی میش ستا دا ده چې تا هر څه لیدل هغې ته په انګلیش کې نوم یادوه. قلم دې ولید، پین نوم یې یاد کا، کتابچه دې ولیده، نوټ بک، ګاړی دې ولید، کار، وړه دې ولیدل، فلاور، لوبیا دې ولیده، بین، پیاله دې ولیده، کپ. یعنی چې په ورځني ژوند کې هر څه تا لیدل ستا مخې ته راتله، بس د هغې نوم یادوه. ته یو میاشتې پورې دا کار وکړه، فقط د دې شیانو نومونه یاد کا، نور هیڅ سره کار مه لره. بل دویم سټیپ مونږ سره دی چې اوس دا لغتونه تا یاد کړل، یوه میاشتې په لغتونو باندې کار وکړو. په دویمه میاشت کې همدې لغتونو ته جملې جوړوه، وړې وړې جملې ورته جوړوه. ګوره پیاله دې ولیده، نوم یې تا ته یاد دی چې پیالې ته وایي کپ، دې ته یې وړوکی سنټینس جوړ کړه، that is a cup یا this is a cup، یعنی دا یوه پیاله ده. ګوره تا سنټینسز جوړول شروع کړل، د یوې میاشتې پورې چې د سنټینسز جوړوه. لاړې یو پارک کې کېناستې، په دې پارک کې مختلف قسم شیان دي، ته یې ګورې، ونه دې ولیده، ټری، تا ته یې نوم یاد دی، جمله ورته جوړه کړه، that is a tree، هغه یوه ونه ده، یا this tree is beautiful، دا ونه ښایسته ده. دغه شان جملې ورته جوړوه. نو تر یوې میاشتې پورې چې دی ته دا وړې وړې جملې جوړوه. هلته ستا لغاتونه زده دي، دلته جملې جوړئ، نو هغه لغاتونه به د نور هم زده کېږي، نور به ورسره هم اشنا کېږي، په څنګ کې به سنټینسز یا جملې هم جوړئ. نو د دې سره به چې دی ستا مایند او ټول فکر او سوچ چې دی دا به ورځ په ورځ باندې بدلیږي، ته به د انګلیش زده کولو طرف ته روانې. انګلیش به ستا په ذهن کې داسې ثبتېږي لکه څنګه چې انګریزان وایي، ځکه ته په کالج کې، په یونیورسټۍ کې، په سکول کې یا په کوم کورس کې انګلیش نه زده کې، ته په خپل ورځني ژوند کې او په خپله او د انوایرمنټ یعنی د خپل شاوخوا نه زده کې. نو داسې انګلیش چې ته زده کې دې ته نیچرل انګلیش وایي، ځکه ته پسې کورسونو دغه ته نه ځې. دا انګلیش چې دی او دا چې تا کله یاد کو، دا داسې دی لکه بالکل انګریزان چې وایي. اوس په 3م سټیپ کې به موږ وایو چې کله تا هم دا وړې وړې جملې جوړول شروع کړل، زده دې کړل، لغات دې هم زده شو، په 3م سټیپ کې به ته لږه تشریح ورکړې، لکه ګوره لغات دې زده دی، بل وړوکی سنټینس هم دې جوړول شروع کړي دي، پوهېږې پې. په دې 3م سټیپ کې چې دی اوس به لږه تشریح ورکړې، یعنی یو سنټینس نه 5-6 سنټینسز به وایي. لکه یوه پیاله دې ولیدله، بس په دې پیاله باندې به ته خبرې کې وایي به چې کپ، پیاله، this is a cup، دا یوه پیاله ده. the cup is black، blue، red، یعنی دا پیاله سره ده، شنه ده، چې هر قسم وه. دا سنټینس شو. بیا به وایي this cup is beautiful، دا پیاله ښایسته ده، یعنی 2-3 جملې به ته دې ته جوړوي، اوس تشریح به ورکوي، دا جملې به د یو بل سره کنیکټ کوي. لکه زه وایم this is my cup and it is beautiful، دا پیاله زما ده او دا ښایسته پیاله ده، یعنی ښایسته ده. and I really like it، او زه واقعا دا پیاله خوښومه. ګوره تا تشریح ورکول شروع کړه، تر یوې میاشتې پورې چې دی دا تشریح ورکه، یعنی په هماغه شیانو باندې غږېږه. هماغه یو لغات دی تا مخکې زده کړی، هماغې ته اوس 4-5 جملې جوړوه، تشریح ورکوه. سهار راپاڅېدې، د خپل ډیلی روټین چې کوم دی دا ټول ځان سره په یو کتابچه کې لیکه، او په ماخوستن کې په یو 15 منټه خبرې کوه چې ما دا وکړل، داسې مې وکړه، هغسې مې وکړه. نو په دې کارونو سره چې دی انشاءالله ستا په 3 میاشتو کې به صحیح انګلیش زده شي. خو دا چې دی پریکټیکل یعنی عملی کار غواړي،
ته باید ما چې درته څه وویل په اوله میاشت دویمه درېیمه کې دا صحیح عملي کړې. نو په 3 میاشتو کې به چې دی ته خپل ریزلټ وګورې چې ته کوم ځای ته رسېږي او ستا څومره انګلیش زیاتېږي. یعنی دا 3 سټیپونه او 3 رازونه چې د روان انګلیش لپاره دي دا ډیر مهم دي او که په دې 3 سټیپه کې چې دی تاسو هر یو په صحیح ډول باندې تعقیب کو او په خپل ژوند کې مو عملي کو نو ان شاء الله تاسو به ریزلټ وګورئ چې ستاسو انګلیش د 0 نه کوم ځای ته رسېږي. نو دا 3 رازونه اول مو ویل چې په اوله میاشت کې به ته خالی لغاتونه زده کوئ د هر شي نوم به زده کوئ. په دویمه میاشت کې به چې دی ته همدې نومونو ته همدې ورډس یعنی لغاتونو ته جملې یا سنټنسز جوړئ. په دریمه میاشت کې به چې دی ته دې ته تشریح ورکړئ یعنی یو لغت ته به 4-5 جملې جوړئ په هغې باندې به ته خبرې کوې. 3 میاشتې چې دا کار وکړو فکر وکړه په دې کې به ته څومره لغاتونه او جملې زده کړي. نو په 4مه 5مه 6مه میاشت کې چې دی انشاءالله ته به وکولی شي 10 منټه 20 منټه په انګلیش کې ښه صحیح خبرې وکړي او بند رانه شي. نو ډېره ښکلې او د کمال فارموله ده. نو په دې باندې کار وکړئ او عملي کوئ. See you in next class. په بل کلاس کې به سره ګورو.